نیکسټ از موږ سره مارکی صرف مونږه سٹارټ اخیسته او نور کارم کې نه وکړي. صحیح ده؟ په دې خو تاسو پوه شئ کنه. اوس داس چل کو چې سبلایم ته لګزو باید لږ ښه شي. سبلایم مطلب چې تاسو ته د کار اسانتیا او بل کار به فاست کېږي، تاسو به ټایم بچت کېږي. صحیح ده؟ نو هغې دپاره مونږ د سبلایم نه کار اخلو. دا ټول کار هغه بیسیک چې کوم سټرکچر دی هغه اټومیټیک دا په خپله جنریټ کوي. نو مخکې د دې نه چې تاسو کوډینګ وکړئ اول به دا فایل سیو کړئ. کنټرول اس او ډیسکټاپ باندې HTML زه بلته ولیکم چې class 3.html دا فایل به سیو کړي. او چې کله زه انګل بریکټ سٹارټ کم h چې څنګه ولیکم ما درولې چې تاسو لیکل غواړئ نو په دې وخت کې به تاسو ټیب بټن کلیک کړئ د کیبورډ نه. ټیب سټرکچر جوړ شو. ٹھیک شو؟ ها نن دې مارکی ټیګ ها دې موږ ویلو چې مارکی سٹارټ ګوره چې څنګه ټیب کلیک کم کلوزینګ خپل راځي ته خورانه لو چې کله را نشي نو تبا کلوز انګل ولګي سپیس او دینه پچ څنګه ته فارورډ سلیش واخلې کلوزینګ ټیګ اټومیټیک په خپل راځي. یا په سٹارټ کې والي کو په سٹارټ کې وانی بیا د سي اټومیټیک په خپل راځي. ها ویلکم چې ویلکم ټو HTML دا لیکل په سکرین باندې زی. کنټرول اس چیک کا HTML class number 3 right click open with Chrome لیکل ته وګورئ دا به داسې روان. اوس دې مختلف پراپرټیز دي په هغې باندې کار کوو. اولنۍ پراپرټي څه ده؟ سبلایم inside the direction is equal to دا د لیفټ نه د رائټ نه لیفټ ته روان دی. زه کوم چې دا دی کوم طرف لاړ شي ډاون پکار دی. کنټرول اس and then refresh. ٹھیک شو؟ هلته لیفټ ډایرکشن سو ډیفالټ د رائټ نه لیفټ طرف ته رواني. هلته رائټ ولیکه خیر آسان دی. دا اپ ټو ډاون هم کولی شي داسې. زم چې نه بر دي ځي لکه سبلایم ته راشي دا ډاون دی آف کا. کنټرول اس ریفریش. سپیډ ډیر زیات دی خیال دې ډېر زر زر روان دي. صحیح ده؟ نو راشي نو دلته به دې سره په خوا کې وایو چې scroll amount SCROLLAMOUNT scroll amount is equal to مطلب اور باقي سپیډ څومره 10. کنټرول اس کا ریفریش. نورم ته شو زم چې نه سلو شه نو مطلب چې دا ویلیو څومره سیوا کیږي 50. کنټرول اس دا به اوس تیزی کې کمیږي به ها وګوره اوس چیک کوو. دا که زه 1 کما 2 کما 3 کما نو دا په سپیډ پورې ده. صحیح الریډي چې تی او دغسې واقع نو ګاډی به تیزیږي که نه نو وسې راونیسئ. ښه نو دا به زه څه کړم 3. کنټرول اس نو دا به اوس لږ څه ګزارو. ٹھیک شو؟ دې ته ویل شي سکرول اماونټ. نیکسټ بل په دې مارکي کې زموږ سره پراپرټیز ده. سکرول اماونټ انټر وکړو. صحیح ده؟ بل دی behaviour BEHAVIOR is equal to 3 behaviour دی زموږ سره. یو دی زموږ سره الټرنیټ بل دی سکرول او بل دی زموږ سره پته نشته. راځي دا شته دوه اپلای کړو چې څه وایي. behaviour is equal to scroll SCROLL scroll. یا scroll لیبل څه دی سلاید او بل سلاید دی. صحیح ده؟ scroll کنټرول اس دا کم چې تاسو ته ښکاري this is scroll بس مطلب نارمل دی. بل مسته سلاید دی کنه راشي وګورئ سلاید SLID slide. Control S and then refresh. یو صرف یو دغه سرکل یو کو بس ودرېدو دې ته سکرول سلاید ویلی شي. یو ځل ولاړ شي بس په ځای به سټاپ شي.
زم چې نه دا دغه سر د زی به ته دا هم راځي ټیک شو نو هغه لپاره زموږ سره پراپرټي دا alternate alternate in et to at دی دا یو ګوري چې स्पेलिंग गलत है हाँ alternate alternate वैसे स्पेलिंग है संग दे मन जान लो ना alter nate इसको ना देखा nate e वो सारी जापा के स्पेलिंग अमीर बस एक लाख उधर है बेहतर ALTER हाँ सही है मैं उसरा करे ALT हादिस चल को दा डायरेक्शन चेंज को हाँ दादी बिल्कुल नहीं को मतलब ये तो नॉर्मल हालात की शिबे पता बोलेगी हाँ अंत जैसे सरवानी दी मेगी माज़ल में नोरा सफर नहीं की नोस बोला स्पीड ओवर को टिक शो दस कंट्रोल एस रिफ्रेश अल्टरनेट सही دی هغه ځکه کمونه نه کېده ګور دا باندې ګډ لذي الته الله ته ورکې دي طرف ته راځي دا ودي طرف الله ته ورکې نو دې ته ویل شي الټرنیټ پوه شو ور باندې نو دا یو کولې شو ها دې کې اوس مسله نشته پوه شو ور باندې زو مخ کې یو بل پراپرټي کوو ها نیکسټ از موږ سره موږ با خپل پیج ته تصویر څنګه راولو ایمیج زه غواړم چې دلته کې یو تصویر راچوت کوم او په دې پیج کې ولګوم هغه له هایټ ورکم ویډ دغه له ورکم دا به څنګه کوو نو را به شي نیکسټ پراپرټي د زموږ سره انګل پرنټس IMG ایمیج ټیب بٹن به کلیک کړئ SRC سورس کم تصویر راچوتول غواړي a.jpg په نوم باندې کوم تصویر زما سره په دې فولډر کې سپروت دی هغه راچوت کا کنټرول S and then refresh تصویر راغله خو ما ته تصویر سایز ډیر زیات غټ دی دا سایز ولا کمول غواړي دلته براشي ورته صرف WI ولیکم نور اتوماتیک په خپل جو ډاری په تاسو کې بونه ټیپ لیکوي د لور کا 50 پر 50 بلکې 200 پکسلز او هایټ ولا ورکول غواړم دا مله 200 ورکوم 200 pixels control S and then refresh تصویر سایز اوس بل لګول بل غواړي همدغه سیم طریقه ده ټول لپاره ټیک شو مشکل خو نه دی اوس ګوره همدا سیم پکچر دا کوډینګ زه کاپی کوم نو دا زموږ سره پیر ټیک دی کلوز دغه سنگل ټیک دی IMG کم ټیک دی دا ها څه وایي فیمیل تاسو وایي نغونم نقل وکړو سنگل ټیک دی سیدا کلوزینګ نشته IMG ولیکو نو مطلب دا زموږ سره سنگل ټیک دی ښه کنټرول V پیسټ تصویران نمونه چینج کا بلال زه ټول یو شان لګوم دا څه اپلای کولای شي اوس په دې باندې نو سټایلونه اپلای کول دا زموږ د CSS کار دی تاسو دې تصویر د ګیر چاپیره بارډر په کار دی د شیډو په کار ده او ورسره چې کله زه دې تصویر لزه دا ماوس راوړم دا ماوس په ولګوم دا د را زوم شي ماته یا زه ماوس وروړم دا د زوم کم شي دا ټول به موږ په CSS کې ان شاء الله وایو اوس دا تصویران لم تاسو مومنت ورکولای شي ښه د درې واړو لګوره یا یو تصویر یا درې واړو لزه مومنت ورکوم مطلب پر لیکای په شان دا پکچر هم زما سره رواني نو دلته بزا مارکی ټیګ ولګوم MARQUE دلته کې سٹارټینګ ټیګ شو او دلته به کلوز کړم نو اوس به دا پکچر زما سره هم مومنت کوي ها روان دی ډایرکشن دواړه چینج کولای شي دا سوچ غواړي ښا لږ سوچ په وکړئ نو په دې کې تاسو ډېر کارونه کولای شئ زه به دې تصویران لور کوم چې ډایرکشن DIRECTION ډایرکشن از ایکوال ټو off لیکل په خپل طرف رواني نه په خپل طرف رواني په دې طریقې سره کوي تصویران دی یو بل نه لاندې لګول غواړي کم ټیګ استعمال کوم ډېر ښه BR ټیګ ښه او یو بدلته استعمال کوم BR
کنټرول اس او دا څه ریفریش. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې سوچ ماته له سوچ غواړي همدغه کوډینګ اپلای کوه مختلف او ډېر ښکلي ډیزاینونه تیارولی شي. پوه شو ورباندې کوېسچن پکې شته؟ ښه نه خو کوئ که نه پوه شوئ پې یس بالکل او که نه څنګه چې نورو کې موږ سپیډ کمو داسې دلته هم چې کمیس یې واقع ګوره ډایرکشن وشو که نه ډایرکشن نه پس به ته ولیکې سکرول اماونټ هغې دپاره ما بیل سکرول اماونټ لیکل دلته ورته وګوره سکرول اماونټ 10 دی دې له به زه 20 کومه چې ټي شي ښه سکرول اماونټ SCROLLAMOUNT equal to 20 دغې په نسبت د دې سپیډ لږ سیوای هغه 10 دی دا 20 دی داسې کولی شي. پوه شو ورباندې بس هغه پراپرټي مونږ ویلې وه که نه نو زه به راشم دغه به مو دغسې سوچ به پرې کوئ ښه چې زه داسې ښایسته بیکګراونډ ولګوم او دا تصویران داسې روان وي دا لیکئ دي بر روانه یو دغسې سوچ به کې دغه کوډینګ اپلای کوه ده نه دلته به ولیکې ایمیج راویستل غواړي بیکګراونډ ایکول ټو کم تصویر بی ډاټ پی این جی دا ولې ما ولیکو چې هلته کې دا نوم ما په فولډر کې سیو کړل نو ځکه ډایرکټ ما راواخیست صحیح ده راشئ وګورئ بی دا څه دی دا ما راواخیستو ګورم چې د پی این جي چې ما ورته ودرېم تا ته یې ښایي د دې ټایپ دی پی این جي فایل او که دغسې تا ته نه ښکاري نو بیا پراپرټیز کلیک کړه نو د دې ټایپ زموږ سره دی پی این جي دا دی ښایي نو ځکه ما دغه ډایرکټ ولیکو صحیح ده مطلب ما د پته وه کنټرول اس او ریفریش دغه مو لګېد دا تصویران هم روان دي هغه هم روان دي داسې کولی شي. اوس پې سوچ وکئ چې ښه دغه لیکئ چې کوم روان دي زما سره دې نه بره زموږ هیډینګ 1 پکار دی HR پکار دی خړ شي دا به په دغه کې وایو CSS کې به وایو صحیح ده داسې ډېرې کوېسچنې به تاسو ته یې رایز کېږي په هغه به مونږ سکیپ کوو د وخت سره به کوي اوس به زه CSS ته جمپ لګوم نو دا شته به هم تاسو نه هېر شي نو اول HTML کوو بیا ورپسې CSS کوو ما تاسو ته وي چې په دې باندې مونږ سټایل اپلای کوو مختلف کارونه پې کوو شیډ اپلای کوو دا ټول مونږ بیا په CSS کې کوو ټیک شو فلحال فوکس په همدې کار باندې بس